هر کال چلور موسم لری رافیل هر موسم کې دوه واره خپل ورشتن پریکوي یو واره د ارلوپا سلمانی کی اول ویاره بیا خپل قیچ باندې نو کوم لاندې جواب موشته په یو کال کې د ریپلای د ورشتنو د پریکولو شمیر راشي ګوري د لیلاندی مور څخه یو دیګرام راکړی نو موږ په هېڅ یو کال چلور موسم لری پاسارلای دوبای منې زمای او ریفال په هر موسم کې دوا واری ورشتان پرې کوي یو واره ارلو سلمانی کې او بیا په خپل اقای چباندی نو په سر کې دا هغه دي چې په سلمانی کې او دا هغه دي چې په خپل اقای چباندی اخستی وو او دوبې کې دا هغه دی چې په سلمانی کې او دا هغه دی چې په خپل ځای باندې پری کړی وو دا په معنی کې دا هغه دی چې هغه په سلمانی کې او دا هغه دی چې هغه په خپل ځای اخیستی او پرځم کې دا هغه په سلمانی کې او دا هم په ځای سره نو پورسته نه دلته دا چې کوم ځواب موشته په یو کال کې د ریپال د غشتانو د پری کولو ځلون یا شمیر راشي ډیرش یو لاره چې موش فکر پری کولای شو دا ده چې پاپا سرلیک هغه د واري ورشتان پرې کوي په دوبي کې هغه بیا د واري دا کار کوي او په مني کې بیا هم دوه واري کوي او په ژمي کې یو ځل بیا هغه د واري ورشتان پرې کوي نو هغه د وزلې پاپا سرلیکي جامد وزلې دوبي کې جامد وزلې مني کې جاما د وزلې په ژمي کې هغه په ټوله کې اته زلا او ورشتان پرې کړی نو لږ څه کم یو اته کېږي ډیر شرازې چې وي ګورو شه دوا جماعت دوا اته نکیږي چلوور جماعت چلوور جماعت چلوور جماعت چلو نو د اته نکیږي بلکې شپاردس کیږي چلوور جماعت چلوور اته چلوور جماعت دولس او جماعت چلوور شپاردس کیږي ناته چلوور جماعت چلوور چی اته کیږي د ورستانو د پری کولو شمیر دی کوم چی ریفایل په یو کال کې پری کوي نو موږ به هم وټاکو دوا جمع دوا جمع دوا جمع دوا دو. د پوره هغه څه کېږي کوم چې موږ دلته لیکلی یاني اته کېږي نو د هغه عددی چې موږ ته د ریفایل د ورشتان او د پریكيدو شميره شي کوم چې هغه یې په وکل کې پری کوي نو بیا دوا جمع څلور چې بیا هم اته نه بلکې شپږ تر جوړیږي نو دا دواړه هغه جوابونه دي چې موږ ته شې چې ریفایل په وکل کې څو زلي خپل ورشتان کم کړي وو